نو دی جمعہ کے ما مناسب گنل چے دا مور او پلار متعلق یا سو ضروری خبر درتا کم چے تب مور او پلار سر سکے غیبت سر سکے. رب العالمین قرآن شریف کے ما چے کم آیت لو لسنو پدے کے دا خپل حق نپس دا مور او پلار ذکر کے اول فرمائی لا تعبدو الا یا چه تاسو عبادت او بندگی صرف دا اللہ اوکے او دا زمون ایمان دے که سوک دا اللہ سرا پا عبادت او بندگی که بل مرگری کی اغتا مشرک ہوئے لوے جرم دے کافر شو. او بیا فرمائی و بالوالدین احسانا چه تاسو دا مور و پلار سرا خسلوکو کے احسنو احسانا خسلوکو کیا مور پلار سر مور او پلار دا اللہ پا نعمتونو کے لوے نعمت دا گوریات سال نعمتون دا اللہ دیر دیو ہر نعمت پا خپل زی کے غٹ غٹ نعمت تے خو مور او پلار دا غٹ نعمتون دی او بیا دا مور و پلار دا پارا بچیل وی نعمت دی دا دوار غٹ نعمت دی بچی دا پارا مور و پلار او دا مور و پلار دا پارا بچی نو بچیل پا کار دی چی دا خپل مور و پلار خیگرنو کی سلوک دعا تی دلنو باسی بس زبیده تا پا پختو کی خلاص سکن زا سوک مور و پلار سر رنے دعا باسی زوال دوڑے ورکم او که زوال شربت ورکم او که زوال جامع روڑم او که یو جوڑا روڑم او که دو روڑم نو زیرت پا پختو که خلاسو ملنے دواو باس پا دیتا اس خب ہوئے گی چی دا مور دلن بسنگ دواو باس ازار من کیے گا تیما چی ازار من بش چی دا دسلن تا تا دواو کی چی تا باروزی او دا تا پس شا تا گوری او تا پوس کئی پلان کی راغلے دیکنہ اگا لک راغلے دیکھنا اگا زوی راغلے دیکھنا او چی تا کور تا ورنن او دیو سلام پہ واچے تا مسکیشے بچے لک پا وخرا دیکھنا باس تا چلو اس پا دیار سڑی خب ہوئی گی چی دا بازا سنگو بہترین سلوک دا مور سرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خپلو صحابے کرام ہوتا دا مور او دا پلار پا حق کی فرمائی او یو صحابی حضور پاک تا عرض کئی زما مور چی دا کافر دا زو سر خیگڑا کولشم او سلی امکی یو خدو او کافر دا وی بلکل بیان مصر سل رحمی کوا بد با سر نکے او دا اون فقہا لکی که کافری مندر تا دی نبا بودے کافری عبادت خانے تا دی نبا بودے خو کوا پس رازی نو بیار آوستے شے لانشو راپو گئے کے دا کفر او دا شرک عبادت لبے نبو دیتا پا کی گناہگارے گی ندی دی خوکالتا لار تلے خوطا ہو ندے پو تلے او ذرات لو وسے نکے گی نو لار شاس والا بوزا پو گیا کون ہے خسلو مورا پلار سا او جواب مور کوا غصے بوتا نکے حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا وقت مور واؤا مسلمان نو او دا بے واؤ حضرت ابو حریرہ بے او شرلہ بے او رٹھا بے او او بچی اے دی پی گرانم دے او یاو دل چی کور تا لال نو مور و تا سخت غصا شوی بس نور دے نپرے دم او پا دے محمد با کفر کے صلی اللہ علیہ وسلم او خمز بوتے او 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 درامن ڈکڑے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او حضور پاک تے ویدہ اللہ رسول اللہ ترکمے پو رہے تو میرا بانی اوکا دا مامور لدوان اوکا دا جو نور خراب دیکھنا تیرے گی اسے موانا او جی تا پس بدوئی نو لمی خوری گی نشم نشم برداشت کولی زی سوکم نو رسول اللہ مبارک لاسو چت کوئی خدا دا ابو حریر و مسلمان اگی اخو دا پیغمبر مبارک آواز و عرصر نگر جی دا سیوکا تلموری آغا دیوی دا اللہ رسول جمعات ترہ پسی را گی وی سبر اوکا چی موری رالا وہ تے وے فلان کے سنگارا لے
پس خیال را لے سنگ را لے وی دا ایمان پا خیال را لے دا مسلمان ایگا دا دا بو ہو رہے دا مور سر خسلو کو یعنی کہ دا سے نوے اور مور دا زاخ پل کار کو تا کافر ہے دا تا خدای دا پارا تانش مغشت دا دا خدای دا پارا میں تا سر بغض دوزا دا ما دا کورنا چے کافر ہے دا مور تا بے دا دو علمان قبط نوے ملوشے رازی حضور پاک لوی دا ما مور تا دعاو کا دا ما مور لاللہ نسوالو کا دا ٹولی خبری دی دا مور او پلار پا حقی خسلوک بکے خپکے بنا کڑے بنا او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا ترمیدی شریف حدیث تے چو چا مور او پلار سر خیگل اوکلا سلی رحمی اوکلا خسلوکی و سر اوکلا خوشحال او ساتل از ازر تخپل طرف نویما چلن ایتے دعا ہوئستا دے با علم ری دے ٹکی تا گورا دا بچے با علم ری چے خدے پاک دلم پا خپلو بچو کے اغا بچی مقرر کی چے دس مور سر سنگ خیگڑا کڑے دے چے دا بچی دس سر اغا سے خیگڑا ہو کے دو خبر اشوی دا مارونو دو سوچ پیو کا یو دا چے دا غی بدل بدل خدے خلاص ہے تا خیگڑا اکلا مور پلار سر تا نبم خدای دا سی بچی پیدا کی جس تا سر با خیگڑا اکی خسلوک بکی دویم ٹکی پکی سرے دویم دا جس تا مور پلار بڑا گان دی نو چی تا دا اگر عمر تاور سی نو دا غصی بدل خدای نو مطلب دا چی عمر بم دل خدای زیاد کر حدیث کی امدق قدی چی دا دا عمر تاور سی گے نو اللہ بدل اگر سی بچی در کی جی تا دا سر سر کردی نو خوگور پتاو لگے دا چی عمرم لیاتی گی اللہ بدل او با او درین ما خبر زمان دا طالبان ویلک دا اشارت تو نست دا فلان کی دا مسئلی رو باسی چی بچی بم دل خلی دل چی تا دا مور و پلار سرا اوکا اللہ وی دا اگو عمر طور سے گی دا سی بچی بدا نو طالبم دا سی کدا کسان بدر کم نو گور عمرم زیاد شو بچی بم خلی دل خسلک بکای مور و پلار سرا قصہ کئی جی کئی دے ادھا پختانو خبر ہے دیوال تک ہے پختانو یہ لکھا تا پور کنزلونن خطل ویک لسے چلو شو دا مور و پلار پا بد و رد و بچے بیزت اخکاری قم اقلا پا دیدن تا بیزت اکی دا مور و پلار پا کنزلو بد بیزت اخکاری چی دا ما بیزتی اکرا نا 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 تا پا دی بیزت نخکاری تا پا دی عزت من اخکاری چی تا و تاو خان دی بدماشی مور و پلار سر خون نکے مور و پلار تو اس طاقہ دا سے تو اس طاقہ دا سے اگر تو دو سا او تو اس طاقہ دو سا بلکم لیکن پلار سر بدماشی کے ولیکن نکو ہمیں جواب نور کم نو بیا بوئی چی خلق او پلار او دی نا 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 چی اگر تو وی دلا او خان دا وطن ایرہ بابا داٹو کی خوب ماری خشتا ہو لگیر دیو دل بیو آیا ماتا ہوئی دو سا یار بابا سادہ خلی دا ٹکی ہو مماری رکھو لگی تو یہ دل بیانے کہ دا دے وطاو یہ بدونا ملامتی شی بیا بیرتا نو بیا بیرتا نو خون کئی مانا مور چی دا دا سا پیڑا در کی قسم پا خودے خون کئی شکر دے مور شتجی دے ہوا لب مور شتجی دے بل مخیر آلا ہو نا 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 مور دے رکھ دا وادی دا لوکو کویدنی دا لوکلا رشتے لبدل پڑی کسو کی غریب اگر دے دا او بیچی دل جینے اکلا خوشالا و اٹولو خلکو تو ویدا سے خشتاو گو او دا سیم دل نگردی دل خمد دا را جینے گوری استاد اخوخی دا پارا دا ما پلان کی کور کے ہے زوی آقا مینا را خوخا دا سی دا غی شکل دا سی رنگ دا سی دے اور اگر دل خوخ گورو ستا یو خوخی دا مور دے غنی خوخا ستا جون تا گوری چی خکول جینے وی خشتای او دا خاندانی گردی غریبا خاندان چی پیدے کی بیا دیسی من خوشحال ہے دوستی شورو شوا چی دیتا شہنہ دیزان سر تا تا وی روڑا خوصو لوڑی او چی بیا وادی ماشاءاللہ کدا تیاو کالوم دنو دا غیر چور لکون خوطا تا یاد دیکن سنگا چور لکی رانجے شاٹی شاٹ بازار کے نکری دی خوب بلکل ٹول کے پی کے کے نمیلاوی گی لازو خوب نکری دی دیو چور لکون دیو منگی دیو خانک وال دیو خوشحال خوشحالی دا گڑی گی غریبا
او التا لارجی پدار نپیگی او گریگی ولی تزویخ ناوی راولی ناوی چه کور تراولی بیاو تسو نخوشالی علی شابا خیراتو که علی شابا بسم اللہ آیا او کوٹی تا وردن نکی اسو نو تا خوشالی او ناوی زان سر دا پلار دا کور نخمز بود سو باڑی راولی دولے کے خمد بود سو باڑی وی تا وی بودے نو مور دیم بودے وا او دل ترال بودے او بودے دلا ستنگی ما او بودے دلا ستنگی ما نو دم سپیمی دی رو پڑ سی والی بابا جی زمون خدای پاکو بخی غبا وی بیا خور علاو مور بلاو خدا نعمت دا خدای تعالی خور علاو مور بلا او خدا نعمت دا خدای تعالی و دی چه کور تراشی بس مور تا یادی چه برای استیرا گز جبا جنه خودنا پا اور کی ولاد نو جنه تامو آیا کانا چه زمان مور پسیر جبا رای استیرا خودتی نی نی از اغوک ما چه ای نی چه دش پیدتا لگی مور سپیش ولاد غریب حالکه گوری دا حقیقت خبری دتا کن طول بچی ما داسی ندی او طول مهن دیم داسی طول انگین خیم پا گشتا داسی انگین مملی دیدی چه دا مور نا خواخ نا قربانی گی داسی مملی دیدی او داسی بچی مملی دیدی چه خدیتا وی زخ پل کار کوا دا مور تا دا پار نشم داسی مملی دیدی شکر دی داسی مشتا او داسی مهن دی مملی دیدی چه دیر گزارا بکی این گور تا مویم خواخ با نجاڑا گواری که تا نن خستا زور دے نن خطرال او خواخ دے او جلول سبا تا نم خواخ جوڑی گی بیا با دی بل جڑی ظلم بنا کیا تا نم خواخ جوڑی گی بل با دی جڑی نمور سون خوش آلی بات بچی چی راشی دی با دا خدم پل حق ادا کی ادا مور با پل حق ادا کی او دا مور دلن با دواو باسی باس قسم دی مور پس خوش آلی گی چی تماس خوطان ورش پا خوال چاپیو کی پلار پس خوش آلی گی چی تماس خوطان ورش پا خوال چاپیو کی پا خوال چاپیو کی خیر دی خدی تا یو لس منٹر رست ورش او کی نو تا بابا سنگے آسے معمولی گوندے چیتے یو کیلم پا تین دشپا گروپے کی گی داوالا رونا ہم بابا دا یو کیلو سونا با خوش آلی شی سمرا دوا ملت او دا بیا خدا خواخی چی بیا پا پردو کو سو کے لالی چی تا غم خواہ دیر انگور دی سنگر دیر خدا دیر خلور میں زوی دی سنگر وی خود میں علیہ سارے دوا بتا او چی خواہ پا انگور دی سنگر دا وی نو گز جبے دا وہ اینو زان سر ادا سے جب روڑے دے چھے بل شان جو او دوے دے چھے خدا خدے دے نو او کہ خدا میں دے خیرے کئی کہ نہ کئی بیا دا خو لگی دا خیر دا پیو ٹک لگی دا خدا عرض سا دواو باسا دا موردا حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ و مریدو کنڈا و یو زوے او مالدارا و پلاری ملو نو آغا زوے دا آغا پلار چھے کم مالو نو آغا پلو پرے بخرچکاو چنگ ربا او آغا وقت سر چسا با دمالیو پا آغی خرچکاو او آغا پا یاران دوستانو باندے لگاو مور نیکا خود مور و تے بچی دا خدای خاطرو کا نیکی کوا علم کوا سبق وایا منس کوا ذکر کوا دا تسکے پا کس سرے خودی نسمی دا لو پراو من لو پراو سرناستو ٹول جیداد او زمکی ار سچی ٹولی دوڑک لگا مازے خلق کئی دا سے گوارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا قیامت پا نخو کی یو نخ دا خا یو نخ دا قیامت پا نخو کی یو نخ دا دا چی دا دوستانو تا بڑیر نزدیوی ان مورو پلار نبزان لری کی پا دوست بڑیر پیسے لگی مری تا بیمبوزی سوات تا بیمبوزی کالام تا بیمبوزی اٹلو کی بیمگردی و بلا پیسے و پی لگئی او پلار بلری کی پلار لبا یو پینڈار گولے نہ روڑے مور لبا یو شربت دا ٹوخی دا پانزوست روپو نہ روڑے دا پیغمبر مبارک میری دی اے دا قیمت پہ نہ ہو کش میرے لگ نو دی مور دی بچی تا ویچے بچے عرص دی پی اپ غلط مجلس کے دا خدا خاطر حسن بصری رحمت اللہ علیہ لبے بوتا ما دی دوی تنسیتو کا اگر بوتا نسیتو کا وہ کروز دو بٹی کو بیا بخارا کلے بے مور دوڑے ہو کہ حسن بصری رحمت اللہ علیہ بے رو گو تراشی زمان دعوت دعوت بے ہو کہ زمان دیدوی تا نصیت ہو اگر غریب ہو تا بلا نصیت ہو نا اکرا نصب
یورات دو بٹی کو بیا بخانا او مور به هر وقت الله نه سوال کو یا الله زما بچی دی خدا لو پر دی یا خدای دا پلار ټول دا بعد وقت چې مال ډیری بندنی از بینی ټول مال او دولت لوټاو کو ختمه کی یا خدای زما بچی سم کی دیندار نه سمید زمارونو یو خبر ذهن کې واچو غور الله انسان سره نرمی کوي رحم پہ کوي مال دولت ور کوي خو چې کله رونی سی کنه نو بیا ته سو خلاص ولې دا خدای په صبر به دوکا کېږي نه رب العالمین حدیث قدسی دی رسول اللہ مبارک فرمائی وی اللہ فرمائی چی اے بندت دما پا صبر دوکا کے گے چی گنی ز تال صدا نشم در کول تو دما پا صبر دوکا کے گے چی گنی تب جوڑ دیر خواخے تو پا مازلہ وری تا گناہ چی کہتا پا مازلہ وری تو گنی خدا مالا صدا نشی را کولی اگر حدیث دی آگے مختصر تکی میں دیتا ہوئی زما دی قسم پا خدای اللہ وی فبی پزان قسم خرم پزان قسم خرم چه داسی بدی رو نیسم داسی بدی دا چالان دی کم چه ریز ماریز بدی که جواب بچا سر نہیں بیا با محمدو کا کیگا زب صبر کم توی گنی خدای مال سزا نیشی را کن زیخ وخیم جو با خدای مزلور کی مور نصیت کوا حسن بصری لبوزا کل دوڑے کوا ام نصیت کوا حلک بروز و سمم بیا بخراب شو آخیر کی خدای رو نیو او داسی وقت یہ رونے ہوچے دولت مولت ارس خطن بس مزدوریم نشی کول بیمار شو داسی ناجوڑا شو مور باوتے یہ بچے خودے توس توبہ و باسا چے پریواتا و ڈاکٹرانوے چے دا کیمان و آغا زمانہ کی چے دا ایس علاج نشتا لا علاج ختم یا رواز دو یا پینزا و یا مفتا نمور ور تکی ناستا و داسی و تو جلل چے بچے بس خو بڑے ماں کنڈا میں مطبع ملشی دا ما خو خودشتا دا ما با ملی عرصا خودی دولا کرل خودا دا چا خدمت بکم دا چا کور کے عرصا چی مور گرے جی بشی دا اکثر دیکھ پلو تالیبانو تا وی ما وی میں تالیبانو گوری کتاب گورے اے تالیبانو گوری خواری کا وی محنت کا وی سم تالیبانو تا وی اے تالیبانو گوری علمو کے او کم اون کا علمو لوپوری مکلا او نیٹونا میں استعمال کل دا قیامت پا رض با دی گوری بیا مور و پلار نمارے نرانیس بیا ولی دیر مثالونا با درکم دیر لگنا یاو زنانا با منکر راتلا ما تے وستا بیان میں ورد پا بچی میلم شورو بچی میلم تیستے دی کور دا دینی سحمد والدی و تاوی چے ترور تسکار کے ویزا پردی کور کے خدمت کو ما لوخی جامین دا دا بچے چھے موری پا پردی کور کے لوکین دی او جامین دی او اگا پیسی روڑے بچی تاوی دا تو خود زر روپے آت پیزن سو روپے شپک سو روپے رواز گٹے لیشے مالا دا زبا دا پردی کور کے خدمت کم لوکی بیزن خوچی تا علمو کے رشتے ہوا چھے دا بچے علمو نکے خدای بس ہوئے لار دیاری کئی غریب ٹاٹکے چلی او بچی باندے حفظ کئی بچی باندے علم کئی پا مطلب کی مخ کے روزو کیم یو بچی یو پلار را وستوی دیاری پا ما زمزدوری کم زچولی خرسوم زگاڑے کردوم او دا بچی باندے میں حفظ کردی دے سبق نوی لوگ پری کئی او ہو آلک تمہیں چی رب زماندے او گردم او سا پیڑے دے لدر ستا پلار غریب پا گاڑے سودا خرسائی مزدوری کئی ستا پلار لگیا دی دیاری کئی او تا تو علم کو تپاقی کی نخری کئی کہ اللہ دے رو نسی بیا بسکے تو مالدار سڑی بچے دے ٹھیک نا دے پلار تو خوال سر روپے گٹے لیشے پینزہ سو گٹ دو سو روپے خو گٹے لیشے او اینا مال اما گٹا زبا پردے مزدوری دیاری کم ہوتا علم حاصل کا مالا نو مور او پلار پا بچی ریر میرا بانا دی لیر جاتا دے اخ پل بچی تا گورا تا پیسونا میرا بانا لڑے بس را خوگی گی کنا خوگی گی دا غصی نا مور او پلار تاثرم دا چاڑا در دے دلے دے خوگی گی قدر بکوی دا ما بیان چی سوک اوری میرا بانی وکی عمل بکوی پا دی مانی عمل بکم انشاءاللہ ناغب ہوتا چھے بیمار شدار سنے زخبا چھے تا مزدوریو کم دیاری پردی کون خو اے بچے تا خدای لہو سروانی اوز دوبا و باسا کر او تا سوئی او تا مور ٹولو مرمی دا خدای خلاپو کن دا خدای دشمنی میں اکلا تارا تا نصیتو کن حسن بصری سے نصیتو کن ما اللہ خپا کر دی اس خدا ما بیا گنٹا سیانی ما گنٹا سینو دے وقت کے بزو اس خدای سنگ رضا کر دی وقت کی بزر سنگ توبہ و باسم دی وقت کی بما اللہ سنگ معاف کی یا بچے اللہ ارحم الراحمین دے اللہ دیر رحم دل رحم والا ذات تے رحم والا اس سم توبہ و باسم
خدمور توبه و باسم خمال حسن بصری راوی دا غمخ کی و باسم و دی وقت کی پسا چا توبه و باسم باس خوز خمرم گینٹا نیم وی بس و باسو یو مور مند اگه حسن بصری رحمت اللہ علیہ لبور قبضان بس بڑن لرکای اے استاجی اے حضرت از ما بچی خدا مر پجالا کی پروت تی ما و تو جلل دیر زیاد او زما جلا پی رحمو کو و سوس پسا چا توبه و باسی نو تلگ راشا تو تلگ توبه و آیا او سو تو خواه زما بچی که خدا امام او را ایو سمری حسن بصری رحمت اللہ علیہ و تا غصه شوی چه مالا دینا پس رای نشی ستا بچی بانده خو مالا شین که کل دعوت کوا درزا کل دلتا کوا کل میدمنتون زاری اسی دخیبه دیل پریوتا او مرین اس ما پسی را لی توبه اس خدا دوکا کئی ندردم او گوار یادو ساتا که مل شو چه مالا را نشی ستا پا دی ازویز جنازم لپو تو مالا لپو خو اسی دار سنوود دا گناهون ننوز توبه واسی او سیبا زوات موری وی زوات منت کو ما مارا زا کوئی بم کو تا منت وای موری را لو سرگو اوخ کی گردی لو بڑا دا اوخ کنو ڈاکا دا بچه مارا تنوی جی سمشا کم زیادہ رزان و رسول زمان استاجی حسن بصری رحمت اللہ علیہ استاد جنازی نمین کارو او رازی ما برا تنوی سو نمینت ما آگا باس اگا زویم ناجوڑا دیخو سرگی اوچے شوی موری خیو کار باو کی زلیر گناہ گارے ما دمر گناہ کردے دے چی بس آگا ما تا معلوم رتا تا ندا معلوم ما اللہ پا ڈول جن کے خپا کردے دے ما دا حسن بصری استانی دے اور ایدر او ما گناہونا کردے دے اس مرم بس زب زا اللہ تا نشم مہا مخ کے دے زب اللہ سر سب مورا ان دم و توبتن یہ سڑی پا گناہ سو مانے کی دا توبت زما خدا اشتا بس ما اللہ تا ما فی غوانا مصمم ما تا یو سلک جن بمی یو رد نیمر وزر سمنا چی بس زما خدا خوتا با یو میرا بانیو کی چکل زمر شم نبا ملنبے نبا کفن راگے نما تا پتر چی دا ما قبر لبم چی حسن بسری جنازی لنرازی دا ما قبر کنستو لبم سوکران تا بدا میرا بانیو کی چی تا بدا اخپل لو پتر آوالی دا ما دیخ پی پوری بے گوٹا او پا دی اللہ رکی دیر وجود میں کمزور شے وی دی راخ کلی میشے پا دی اللہ را با میرا کاغی او چی غیبہ وی چی سوک دا خدای دشمنی کلی دی دی سزا دا او یو کند چی با میو گردے او بس پری میں دا کچارا باندے خوری وا چولے و کوانا چولے با میو گردے و ما با دا مسلمان مقبرہ کم نخخے ما دونا گناہ کلے چی دا با دونا چی غیبام چی بانا با دا مسلمان آن دا مقبرہ غمولی متنگ پا دی الفاظو کے دا دی غریب نساو ملشو امور دلمن پاتشو کہ خدا ہے اس بچی وسیعت تر سوکم دا دل اقبہ کے پڑے چولے شا او جنازہ چی حسن بسری نے کئی بلیم سوک نہ کئی یا اللہ پا سازمائش کے مبتلا شو یہ خدا ہے نو ما خوڑیر وہ نسیت بچی تا کڑے دے خدا ہے دا استاد پارا میں کوشش کڑے دا دے بچی سر سوکم مور و تجاری اوخ کی روانی دے بچی سو و تا پکٹ کے پروت تے دے کے دروازہ والے شو چی دروازہ والے شو نو دے آواز ورکسو کی وی حسن بصری ما استاجی اس را لے چی دماز وی لا اس مالا را لے دماز وی استاد کلمی پتا ملا استاد توبی چی تاوہ تا خولے پتا ملا تا پہ در علم دماز وی خمڑ چوز اس سے لرا دے اس را لے تا پہ دور پتا کہ استاجی رحم نو چرا غلے و دماز وی تا دیو کلمی شہدت خولے تاوہ تا توبہ خولے اس سے لرا دے دماز وی ملخو دنمانے کے حسن بصری و تویت دروازہ کو لوکا پردو کا ذرا غلی مستاد ویل بزا کفنم ورکوم غسل بم ورکوم جنازہ بم کوم دفن بم کوم اس رازی اس کے پا جن بیر پار مان دی دماز ویلا ترو رے یہ ترالی زودہ شما پا خوب کے میں رب العالمین علی اللہ سر ملاقات شو رب العالمین دا تو فرمائل اے حسن بصری دعوی زمان دا دوست ہے کہ او زمان دا دوست دا جنازے نے انکار کے زمان دا دوست ہے دعوی کے او زمان دا دوست دا جنازے نے انکار کے چیزا با دا جنازے نکو او زمان دا دوست جنازے تا نکے فوراں بلال شے جنازہ بم کے غسل بم ورکے کفن بم ورکے قبر تا میں زمارون دیست دو خبرو تتا سلک سوچو کہ دو تا یو دا خدا رحم سونا زیاد
دون د مور او پلار رحم په بچی نشته څومره کې د الله رحم په خپلو بندګانو. الله ارحم بعباده من الام بولدها. ترمذی شریف حدیث دی کہ دا اللہ پا بچو اس پا اللہ پا بخپلو بندگانو دمر رحم دے کی دونا دا مور او پلار پا خپلو بچو دے لکی تو برا اللہ لکی خویشو کہ دا خو گنانگارم لکی او مانا لکی دا ما با دونا گنارا چی مقبرا کی با ملی مانا تنگی لکی تو با ندا متوبتن اللہ ماف کرن او اے ماف نا خپل دوست دے کم مقام والا کم مقام والا او حسن بصری تا وہی قبر تا میں مسپار جنازہ بم کے غسل مم کے کفن مم ورکے حسن بصری دیر لوی سر حدیث لوی استاد فقہ لوی امام او دا طریقت لوی شیخ او پیر او لر اغوار او دوی مسلا دوی دا مور دوان دا چل پچا کیوں چل پا مور یہ بل سوکو ہے ای ظالمہ ظالمہ چھے خدای دے زر ملکی اس اخلاص کام اس ختمالا گٹا وٹا ہے اس بس سکے چھے زر دے مردار چھے دا سے خزنہ تر مرگا پوری والا دعا گانے مرگا پوری. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے یو سو دعا گانے چھے خامخا قبلے گی شک مکی نشتا چھے دا دے قبلی نشیدہ بخامخا قبلے گی. نبی علیہ السلام فرمائے یو پاغا دعا گانو کہ دا مور و پلار دعا دا دا بچی دا پا وای کنا اس پم دا مور او پلار دلنا دوا باسی که بنو بس چه مور او پلار نتا دعا کی دیکھے یو خدا غائب دعا دے اخلاص پا گریر دیتے دیر اخلاصی پا دیکھے دا قبلی کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مور او پلار دا چا جم دیوی دعا تے واخر دلنا دوا باسی آو ظلم با سر نکر دو مثال در کن دعا یاو زمان چشم دید یاو زمان دا بابا جی مولانا شہزادہ صاحب رحمت اللہ اگر پا درس کی باوی پا درس کی دا قصہ وی دی جماعت کی باغا منسکاو دل دل دا کچا کوٹا واو دا دے سر کوڑا گے واو دا دے بنانڈا واو او دا محلی دا مشہران بتے او اے ما زیگر با مونگ دل تراتلو سبق اگر ٹیم بنو مالو اگر با دا سار بلکہ چھے لگ طاقت او پیشمنی با درس تا کیناس تر دا سب مانز پوری بے دو دری کتاب درس کرو اگر دا بادر خیلو پکندی کی او شو آگی تا بیڑا والی دا اگر دا مانشیات دا اگر مانشیات ما تا بوالی سے بے اگر پخبلا چھے پیشمنی با طالبانم طالبانو پیشمنی با درس پورو که سار مانز پوری با درس ہو که او سار مانز نا پس با اشراق پوری بے خپل ذکر و اسکار کو چنور بو خطا او وقت مکروح با ختم شو دور کاتا بے اکڑا نو چے بے اس کرنو بیا با دا پیرانو جمعات دا تا ال تا بے دا غرمے پوری درس کو طول والا دورا بے خولا طول والا دورا داغی نا پس براغی مصبخین بیا بے چو منزو کروڑے بے خوڑا منز بے اکو ما زگر چے براغی دلتا با تی طالبان بیا راتا او پدی جمع ما خام پوری دی مشرانو تا پتر او دام پکینا و چابا کافیر علماء تا شروع کنو خرا علماء چاہتا ہوئے چابا حدیت و نحر علماء تا شروع کر اصول شاشی نور الانوار بچار علماء تا شروع کدا و پکینو چنویم ہدایہ بچار علماء شرح و قائب دو بدری دل تالیمان بہتا ناستو سلور سلور یو تا یو بل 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 تا جمعات بڑھا کو ما خام نا پس بیا نادر سنیم دی جمعات کے بے منس کو دا من خدل توسیدو دی بادر خیلو کندی دقل آقا وی پلار را روانم آقا زوی هم مرد پلار هم مرد زوی لگی شوی ده و پلار را پرزول ده او پسینه والا ناسته او ده پلار تا وی ارمان دینو لطی ورکی لطی ارمان دینو پلار میگنی دیر غرد دلی وی چرا لما غزوی می ده مطونی و پا می سوته او ما غزوی لمولیانو خلق احترام که یو سپیل دورکه چه خدای ده تباکه پلار ده بودا ده سکه ویہ میں دے پاس ہوں میں شروع ویہ دے ماتا وی دا پلارے چی مولوی سے بودلی دے حرامی تا سنگی خوک لما کندر آتا ویہ ماتو چیو وہ یاد دی پلان کی یاد دی دقا سے زروانم جمعات تا او دے دے کی تاخ پل پلار را پر زولی دقا سے یاد دی او تابونم دقا سے لطی ورکولے و تریوے چی ارمان دے پلار میں گنی دیر غرد دلے یاد دی سر اخکتا کر نو بابا جی دا مونگ باوی وی عجیبہ داوا چی پاغم زراغلی و ما پا دیزویم زراغلی
دوالو یو شان الفاظ پلار تبے دوالو لتے ور کڑی دی او چ پکم دے دخ پل پلار را پر دو لو یہ اغب وی وی پ خدای باور کدا قسم بدو بابا جی بدمون چ قسم کھڑو نو وی پ اللہ باور کا وی پ اللہ باور کا چ پکم دے د پلار را پر دو لو پ اق دے دی وی دا پلار را پر دو لیش مخ کی رستم دا یوا او دویم اور ما چ سری دی ز پردا چوند چانوم نال یو مور وا او دا زوی دا خاطر زامنو دا خاطر بے پپیو کہ اماما چولی دان لے خیرتم خراب کرد او دی زوی باو والا او دا سی بے والا چی سما بے یو دل یہ اوال منکر رالا وینی تے بے دے وی پلان کی والا او دے وینی منگوالا پٹے کور کے دا ما ترو روسم جم دے دا خدای دے والا روح صحت ور کی اگے والا پٹے مٹے تاو کرد نو ما بیا غزوی تے دا خدای ظالم بوڑے دا یا خدای دی برباد کا ظالم سونا خدمت دی مرستا کڑے دی ظالمت دی اخو پا وینا دا دا سر و کنزل بے کولا غزوی دا ما مخی بیم کنزل کروا ازوی لیوانی سپیو چی چر لیوانی سپی نو ما ویزا خود دلت تا پوستا نوار دا کدا مر چو جنادم پی نکم دخو دا مور دا ما پا مخی والی دا را پر زوری دا وینی تے بیو دی یا را ما تا چاوی تراشو اسیب وی تماشا خویو کا کنا ویسا تماشا کم وی مونگ ولی ورشو خلق را دیتا پوستے وی دا خیٹ نے دا کترو چنگار روزی دا خیٹ نے چی غوگ ورکتا کی نو پا خیٹا کی دا نا کتری چنگی گی سپی سپی غپار کئی دا خیٹا دا تماشا کو مکوے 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 دا مونگ علماء سوئی وی چی مور پلار دے خوشحال اکلل وہ پشتو پوری بتانا خوشحال بچی پیدا کی گی او چھے مور پلار دا نخپل آلل وہ پشتو پوری بروزی مخ کی تبور پسے او وہ پشتو کی بری بچی سپیر روا خود امارونو گوری مور و پلار بم دا سے نکی یو بچی سر خسولوک کی یو بل سر یو لگ مالدار دے بل غریب دے نو مالدار سر بخسولوک کی یو غریب تا بس پک دور مالدار والا لکشے زیادہ روڑی غریب واس کی نیچ تنو ایتا میں بے زائے بے انگور سرم چے بس انگور رالا اخو چے رالا خود اس دا دے کور شوکن اخو آگے خو مور پلار پری خود دل اس دیدوی دا پارا کن دے خاون دا پارا نو چے مور پلار پری خود دل نو خواقی با مسر ظلم نکی سخر با ظلم نکی یو لاس نپلق نکی جی طول بدا سکی گزارا با کئی بچو سر بر دعا با ہوتا کئی اس بستا خیری خبر اسی تو ما پلار وحی نا پلار تکی قرآن کے اللہ سو اما یبلغن اندکل کی برا حدهما و کلاهما فلا تقل لهما وفم ولا تنهرهما وقل لهما قولا کریما کدی مور پلار دوار یا یو کس بڑا گان شو دوار یا یو کس نو اوف پا مورتا نوے وحل تکول او کنزل خود دیر لوے جرم دی اوف پا منوے رٹے با نا نر بی خبر با سرکے او زمارون چی سڑی بڑا شی نو بیاخ پی کر کے نا پکونٹے بگر لاس رپی کار نکی غوگ کار نکی اے کون بشی کون کون پختانو خبر دو دل خان دی دلتا با دی کونی ہاں غوگ بای لاس نمید غا خون او تل نو دا ظلم کمزوری شو دیماغم کمزوری کی ظاہری اندامون کمزوری کی خدام کمزوری کی نو گزارا با کے دیرہ گزارا با کے او بیا بسوے وفید لہما جناح الظل من الرحمہ وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا يا الله يا وقت ما شومم دي مورو پم پم لار پم رحم کړي اوس دوی رحم دستا محتاج لري الله ته رحم او گا وتا او چتا ما او گا خطا کا جزي دا مخ کې کا او اخيري خبر مولانا روم سيب رحمت الله عليه لیکلي وي او پلار او زوي ناستو نو دا بوډا او زوي زوانو دا بوډا پلار دي زوي ته وي دی دیوال بانے قارغن آستو اے بچے تا پا دیوال سا دی بابا قارغ دی وی سا دی وی قارغ دی کن اے بچے سا دی وی قارغ دی کن اسرا نیش اے بچے سا دی وی پستور گولت نی شل دارا میں تو قارغ دی کن نا پلار ہوتا وی بچے ستا نمخ کی مولید و جمعوت عدل تکی ناس تو نمات یو قصر آیا داشو دقا سیتا دا ما غیق کے ناس وی او با دیوال قارغو و تا مانا تپوسو کو ما تا نا تپوسو کو تا مانا تپوسو کو بابا سدی میں قارغا دی تا بیاوی سدی میں قارغا تا بیاوی آن ماوی قارغا تا بیاوی سدی ماوی قارغا چو سمرا تا تپوس کو ما با دی شونڈ خکلو لی میں چیتا بیا تپوسو کی او نن کے میں سلورم دلنا جات کلے وی نو سپیڑتا دی
لاس جوړ کړی دا سم مثال دی زوی چې هر څومره روانې کوي دا پلار یې څه وایي وایي روانې یې خوند کوي داسې ده که نه دا پلار د ږیره نه رونیسي چشمو ته لاس کی اتی رو غرزی سپیڑ ہم تیو باسی او تا خان دی او چه معمولی گن دی پلار دوی ما خبر کئی نو پا زوی بدل لگی کور کرا تا غب غب کئی دا جمعات تا ذکر کوا کور کئی دی پلک پلک جوڑ کری دی خوب نا دی ویستو دا توایو پریز کوا نو پریز نکے ٹولش پٹو خی که دا خوب دی ویستو دا جمعات کی ذکر دا سی بتا تا دا مارونو بچیلا پکار دی چې د مور او پلار سره ښه سلوک وکړي او د هغه ستغه ځان ته نه دی او مور او پلار له پکار دی چې بچو کې فرق نه کوي بچو سره مینه کوي او محبت کوي اوس دا خو د هغه چا چې مور او پلار جمدي وي چې ورته دې په خوشحاله نظر وکتل مفتو کې د حج ثواب دی وکتل لس ځله ورته په خندا ګوره مفتو کې به د حج ثواب ګټي او که د چا مور او پلار وفات شوي دی به څه کوي دی دی به له قبر لځي او کته خپته لی نو قبر لدی ولدی دعا دیو پس کی ذکر دیو کی ثواب دی بخی تلاوت دیو کی ثواب دی بخی دو رکعت نفل دیو کی ثواب دی بخی انشاءاللہ اجر بہت خدای ملو وی کہ سوک دا مور او پلار نا ته خپته لی دی دی ولا قبر لدی مر نہ پس به خدای پاک رضا اغه به برکتی به خدای ختم کی نو چه چا وفات دی دانه چه بس خلاص شوم دی نا قبر لدا قبر لنا شتلی دروازه دو رکعات الکای ټول دته و چې سمره ای کدا چا مور پلار وفاتی د او دما تاسو اوره هم او چه سوک بیان اوری ټول بشواروس کې دو رکعات نفل کوي او داغه ثواب به مور پلار ته بخیر چې وفاتی ها خو به ان شاء الله کا په دو رکعات دو منټه لګي بس تا الله بدن خوشاله مور پلار با قبر کی خوشحال دو رکعت نفل و اللہ را دے ثواب زما مور پلار تو باخری او اور گئے او پٹے دا نورم دتا وے ما اغیری رخواری کڑے درے زل و قل هو سورۃ وائے قل هو اللہ احد خویل شے کر قل بے درے زل دا پورا قران شریف تا ختم ثواب دے درے زل و قل هو وائے سورۃ او بسم اللہ و سر وائے او اللہ را دے ثواب ما مور پلار تو باخری کہ یو یا یو تبخ ک دوالا مڑی دوالا بخے سمے وے لگا درے زل سورہ قل ہو سورت قل ولا احد دا ختم سوا دو رکعت نفل نو جون کے بستام برکتی بچی بدن برکتی مال کے بدن برکتی رزق کے برکتی خوش اللہ بم خوشحالی او مور بپا مرگ نہ پس در نہ خوشحالی او غیلہ بفیدم رسی کے خیر انشاءاللہ ہونا دی اللہ پاک تے کہ دا چا مور و پلار وفات شوی اللہ دی مغفرت نصیب یا اللہ کہ دا چا مور و پلار وفاتی وی بخ زما والدی تم دو کے چلے مغفرت نہ ساس و مور و پلار چا چا وفات دی دوالا کہ یہ اللہ تے وبخ خدا یا کپا خیر پا قبر کے پا تکلیف و پا عذاب کے پراتی اللہ تر جمدی دعا قبل ہے خدا تا عذاب پہ بن کے خدا تا پہ رحم ہو کے خدا پہ رحم ہو کے خدا تا پہ رحم ہو کے کس گناہوں نے اکڑی تھی ورتا معاف کے جدا چا مور و پلار جمدی دی اللہ روح سے حتو نہ ور کے کس بیماران دی اللہ روح سے حتو نہ ور کے خدا یا کدا چا نمور پلار خپدی ور سر رضا کے کدا چا مور و پلار ظالمان دی ظلم کئی بچو سرا ظلم نے خدا وانے خدا اتفاق نصیب کے خدایا تو زمنگ ناراضی شے اللہ زمنگ گناہوں نہ معاف کے اللہ زمنگ گناہوں نہ معاف کے اللہ پریشانیں پہ خوشحالو باندے بدلے اللہ پریشانیں پہ خوشحالو بدلے کے اللہ دا مصیبتوں و آفتوں نہ پامن کے اساتے اللہ دا دنیا و آخر خوشحالیں نصیب کے خدا دیر دوستان دی زمنگ پٹے لفون دعا گانے غوختی دی خدایا غا خلقم تا تا معلوم دی آغی دعا گانے ولے قبول کے کم مرگری کی دلر لرزین راغلی دی خدایا پیو یو قدم مجر ورکی دا لوخ پر لوڑ شان مناسب بجرور نصیب کے او زمونگ دا دی محلے و دا دی کلی خلق چا دی ملمنو کم خدمت کی اللہ دا غی اجر اغیر پا دنیا کے مرکے و پا آخرت کے مرکے اللہ دا کورونا ویرس بیماری زمونگ دا مسلمانوں نے لرے کے زمونگ ملک پاکستان و امت مستمتول تے محفوظ کے او یا اللہ کسوک بیمارانی پا دی پا دا غی بیمار ہے کیا پا نورو کی شفے نصیب کے اور رخ صحتوں نے نصیب کے خدای بے اولاد والا اولاد ورکے ناری را اولاد ناری نا اولاد والا ورکے خدای پریشان حال و پریشانی پر خوشحالو بدل گی تو چاہ کاروبار کمزور ہے تب کہ لڑیر برکتو نہ ہوئے خدا بے ماز دی او خدای منزون سے شوق پیدا کے چاہ کور کی بی دینی دا خدای بی دینی پر دیندارے بدل گی دا مونگ دا کشر کل چی سمر دے خدای تی خوشحال نا زندگی نے بار ملکنو کے دیر دوستانی دا مونگ بیانونا اوری اللہ تی دا خیر و دا برکت و دا عفیت زندگی نصیب کے او زمون پا دی کلی کی او سو مڑی شوی دی یو خدل دکی زمان پا دی میروزو کندی که کمال
رواره وفات شو پیروزو کندی کی دعا وتو کہ اللہ پاک مغفرت نصیب کی او اللہ دا اخرت خوشحالی نصیب کی بچولے او وارثان لے پر صبر ور یو زمون پ کاکلو کندی کی لمزے کاکل مور وفات شو اللہ دیو بخی او اللہ دی ټول وارثان لے صبر ور کی